السلام علیکم ګرانو کتونکو زم تفهیم زم شاجی مونږ نو شرکالا کې هسپتال ډاکټر او ډیر د علاقه بم تاسو ته خیو ټیوبویل دی فلټریشن پلانټ دی ډیر غټ اماؤنٹ او ډیر خمش دی پکشتا ډیر غټ اماؤنٹ پہ لګیدل دی خو درې کال شو چې دا ټیوبویل جوړ دی او ترننه پورې دی نه یو ساس کې او بچانې اسکلی پیپونه یې ځای په ځای مات شول او مشینری چې کومه ده هغه ورځ په ورځ زنګینه کیږي ځکه چې یو شی چالو نی دلته یو مقامی کس دی هغه د هغې حفاظت کوي کټ پکې اچولی دی خو حکومت او چې چا جوړ کړی دی ادارې هغه د دې څه خیال نه یې ساتلی نه د دې نه د ټیکیدار فایده وشوه چې ټویل جوړ شو هاتې نه لاړو پیسې راووتې خو د خلکو په کار رانغو ولې اوبه تعلیم صحت دا د ریاست ذمہ داری ده خو د دې ذمہ د دې او دا د عوامو حق دی خو بیا هم د عوام محروم دي تاسو ته مونږ دا ټیوبویل هم خیو فلټریشن پلانټ هم خیو دا دلته کې جی دا فلټریشن پلانټ هغه ټوټی تاسو سوچ کوئ چې په دې به څومره پیسې لګېدلې وي او دلته کې ګیر چاپیره تېنه ګندګي پرته ده دا دا دلته ګندګي خلک راځي او ډېر انتهایی افسوس مقام دی دا دا د فلټریشن پلانټ دننه مشینری ده او جالې پکې جوړې شوې دي مکمل هر څه تیار خو سٹارټ ولې نه دی سٹارټ شوی صرف جوړول مطلب او دلته کې د دې ټیوبویل دا دا که تاسو ته ښکاري نو دا روډ دی د روډ په غاړه دا حالت دی دا ټیوبویل دا دی جی ټیوبویل نو د دې اوس به مونږ دې باره کې څه یو څه نه دلته راځه ښه دا شاهین جی دلته کم کم مالتونه دي او دا څو کالونه جوړ دي ستاسو معلومات تقریبا څو کورونه روپۍ لګېدلې دي او په دې خیل باندې ځوان خیل ډېرې خیل او دا هسپتال داګ دا ورسره هسپتال دی دا کسان په دې باندې پراته دي او بدقسمتي داره چې زموږ اے سی ګان صاحبان خو په دفترو کې ناست او په لاړم شنو هغوی وي او کلي دې نه راشي دا روغوري چې هر څه تباه برباد دي دوی کې چې کوم پیپر دی لګو دا ټول مات دي او د دې نه تر اوسه پورې مقامي خلک د دې نه موږ یو کوم بریس کړي ریال دا کوم روپۍ څه شوې دا کوم پلاړې د دې تاسو پاسو او دا پبلیکټ روکه چې پکې پکاره پبلیکټ په سړې ولګي دا په سٹارټ کی چې پیپر یې شوبو په څنګه سٹارټ دی دا به دوباره د مرمت غواړي واجی دته بس وې دې بار کې تا دا څه وکړ ما هو دا وکړم دا دا دې ویل دی و سره چې کنه فلټر بلانټ ته غټې پیسې لګې ما په خپل کورونو روپې به لګې دي پبلک هیلث جوړ کړی دی چا د چا په فنډ جوړ شوی دی ته بده نشته خو دا اوس مخامخ بازار دی دا ټول روډ دی هسپتال دا سره مخامخ هسپتال دی دا ډاک دا سکولونه دي دا اوس ښه غټ بازار دی نو دې نه که دا اوبه خلک شکي او چاته سهولت ملاوېږي دا دې لپاره شه چې دا خلک اوبس کړي ترانسفارمر لګېدلی دی ترانسفارمر لګېدلی دی او دا مالتونه تقریبا ډاګي خیل او دا مالله چې کوم دی ورسره دا صاحبزادګان دي ډاګ دی ورسره دا ډیری خیل دي دې ته پیپونه تللي دي ا پیپونه پته یې څه چاته لاړه په کمه لاړه سوري دي بلکې بس دې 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 کوم کته سوري شي بیا اوبه تللی نه شي یو ساس کې اوبه نه یې تللی دي نه نو دا مطلب ہے اخر دا یو نه دنو کم کم بیا دو جی دا سی کوله دا دنیا پمپونه مونږ او قتل دلتا غټ هین پمپ پی چې کم ز ضرورت نشته دلته لګی دلی دلته خو ضرورت دی خلق ورته ترسیږي کوم دخل کوم مجبوری دا پیپونه لګی دل کنیکشن او وب چالو نشي بد قسمتی دار خو چې کم ټوبویل جوړیږي په ډیران نه پاسه جوړیږي او ګور ازیا په ډیران نه او دا په خلک سکیا سي ته په کار دادې چې شرم په کار دی ډیپارټمنټ نه د دې په کار دادې چې دا چالو شي عوامو ته صفا او به ورکړې شي فلټریشن پلانټ هم چالو شي انتهایی مشینری په کوم لګېدلې ده دلته مونږه کوشش کوو چې تاسو ته یو ځل بیا وخیو دا یو منډې دا فلټریشن پلانټ او دا دلته کې جی ډیره ګندګي د دې شاته پرته ده
ډیره مننه ملک صاحب دلته په موقع باندې مونږه ملک صاحب ملک جمعه خان صاحب سابقا ناظم هغې مونږ سره خبرې کولې دلته یو مشر مونږ سره ولاړ دی السلام علیکم خاجي تاسو به راته څه وایئ ستاسو نوم او د دې ټوویل باره کې به څه وایي دې باندې څومره پیسې لګېدلې دا کله نه جوړ شوی دا ولې بند دی بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم زبیر خان دی سابقا کونسلر یم او د دې علاقې سماجی کارکن یم د دې ټیویل حوالې سره خو مونږ دا وایو چې د حکومت دی وایي چې زمونږ لوبې ترجیح پینے کا پانی کی صاف فراهم بالکل صحت نه د بدقسمتۍ نه دا ټیویل چې کم دی تقریبا څلور کاله شو چې دې دلته کې د دې د افتاح شوې ده سره ځمکه باندې دی کدې شاملاتی ځمکه باندې او خلکو مونږ ډېر تمې وي بلکې مونږ نلکې مو لګولې کورونو کې چیرې مونږ ته به د دې نه پاکې اوبه نه لګ شي خو بیا به دا ووایو چې زمونږ ادارې بلکې زه به دا ووایم چې زمونږ صوبایي حکومت پنیش برابر دی ځکه چې دا خو د دوی زمواریانې چې کوم ان ګوین سکیمونه دي دوی دې لږ راوالي ودي ګوري زه د دې نه علاوه داسې ټیکه داران به زه تاسو ته وښیم داسې ټیکه داران به زه تاسو ته وښیم چې هغه چې کوم دی د هغې کار چې کوم دی خیر دی لږ غوندې بس شینچا نه دې خو راده یم خیر دی لږ غوندې کې ماته تکلیف صحیح دی صحیح ده دې کې داسې ده که نه چې داسې ادارې شته دی لکه زمونږ دا ادارې چې هغه تقریبا د تیرو څلورو پنځو کالو راسې ان ګوین سکیمونه پراته دي زمونږ ترقیاتي کارونه بنیادونه بیا کنستې وي هغه پته بیا نه لګي اوس دلته په دې هسپتال کې که تاسو دا ایمرجنسی بلاک وګورئ دلته زمونږ په دې هاي سکول کې دا بلاک وګورئ نو تقریبا د تیرو څلورو کالو راځي په دې کار جاری دی تر اوسه پورې دا مکمل نه کړی شو نو زه په دې وجه باندې ویم چې زمونږ دا ادارې او خاص کر صوبۍ حکومت په دې بالکل چې کم دی اودرې چې هغه دې ته توجه نه ورکوي نو که د دې پمپ حوالې سره خبره کوو نو په نوخار کې صرف دا یو پمپ نه د هسپتال بډاک باندې دا پمپ نه دلته پوتي خیلو پارک یو پمپ جوړ شوی په مانا خیلو پارک هم بند دی داسې په نوي کلي کې داسې زموږ په نوشیرا کلا کې که تاسو تقریبا سروې وکړه زما په خیال باندې د نیمو نه زیات پمپونه چې کم دی هغه تر اوسه پورې چې کم دی هغه اکټیو نه دي
نو زه اپیل کوم دې ادارو ته خاص کر دې پبلک هیلتھ تا چې دا د یو ذمہواری جوړي چیرې دې ته توجه ورکړي او زموږ خلکو ته پاتې ونې لوشي کومې چې زموږ د سرکار دې سبا دې باندې لګېدلې زما په خیال باندې ما چې سانه اورېدلې چې تقریبا د 2 کروڑ روپو پورې په دې سکیم باندې پیسې لګېدلې پایپ لاین دې چاو شوی تمام پایپ لاین چې کوم دې هغه لیک دی هغې کې کله کله د هلکان پیپ ولګوي هغې نه چې کوم دې هغه سړکونو ته نقصان رسي خلکو ته اوبو د ډنډ په شکل کې ولاړ وي بیماریانې پیلاوېدی شي دا خبرې ما په هر پلیټفارم باندې کړي دلته پولی کچیری کې ڈی سی صاحب ته مې کړي بیا ڈی سی صاحب ته باقی دا ما درخواست ورکړې په دې سلسله کې چې بھائی راشي دا لوگوں ته کې دې ته توجه ورکړي دا په څه وجه باندې بند راتلې دا خو زموږ ترقې د خوشحالۍ لپاره دا قسمه سکیمونه جوړ دي خو د بدقسمتۍ نه موږ د دې نه هېڅ قسمه فایده وانخیسته او دا اوسه پورې د زړ مهرباني دا تاسو واورئ د خبرې دې ټیم کې آسٹریلیا نه موږ سره خبرې وشوې د 12 بار کې او د دې ټول ستوري تاسو واورئ دا او دا نو شر کلا دلته ټول نه غټه مسله هغه د اوبو دا د پاکو بو پاکو بو نشوالي د وجنه دلته یو ډیر ګڼ تعداد لوی تعداد کې خلک د 60% نه زیات خلک هغه د هپاتایټس بی سی د دې ښکار دي او نور مرضونه هم داسې موزي امراض دي چې د اوبو د وجنه هغه دلته خلق کار دي خو ټویلونه هغه جوړ شوي دي چارو شوي نه دي پلیننګ نه دی شوی او هغه منصوبو کې دوامواله نشته هر څه وجه ده نو ادارې دې دا ټویلونه زر تر زره چالو کړي چې خلق پاکې اوبه وڅښي او د هغوی صحتونه هم بچ شي او را روان نسلونه زموږ محفوظ شي ډیره مننه الله.